Asim has been watching TV since morning. Asim د سحر نه ټي وي ګوري، یعنی اسیم به ډېر وزګاري نو د سهار نه ټي وي ته ناست دی. صحیح ده. I have been studying English for 3 years. زه د 3 کالو نه انګلیش زده کوم، د انګلیش سټډي کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو، امید دی چې تاسو ټول بخیر. مونږه د انګلیش ګرامر یو ډېر اهم لیسن شروع کړی دی، د have been، has been او د had been په باره کې. د دې نه مخکې مونږه پارت نمبر 1 الریډي کړی دی. که چا تر اوسه پورې پارت نمبر 1 نه کتلې نو هغه اول لازمي وګورئ. د هغې وجه دا ده چې په پارت نمبر 1 کې مونږ کومې خبرې کړې دي نو هغه خبرې به زه نن نه کومه. نننې زمونږ دی پارت نمبر 2 او په دې کې به مونږه د have been، has been او had been دویم استعمال کوو. اولنې چې کوم د هغې استعمال دی هغه مونږ په پارت 1 کې کړی دی. نو کله چې هم مونږ نننې لیسن کوو نو که فرض که زه تاسو ته ووایم چې ما تاسو ته دا خبره اول کړې وه یا ما اول تاسو له دا مثال در کړی و، نو د هغې مطلب به دا چې هغه مثال یا هغه خبره ما په پارت 1 کې کړې ده. نو ځکه درته زه ما که چا تر اوسه پورې پارت 1 نه کتلی نو اول هغه خامخا وګورئ، ګنې بیا به تاسو په دې لیسن باندې نه پوهېږئ. صحیح ده. نو اوس مونږ راځو سیده خپل لیسن لا او مونږ به شروع د هغه ځای نه کوو په کوم ځای کې چې مونږ پارت نمبر 1 پرېښی وو. تاسو ته ما اول یو خبره وکړله چې دا has been، have been دا مونږه په present perfect tense کې او په past perfect tense کې دا had been مونږ صرف او صرف په travel experience کې استعمال کړله چې په هغې کې دا has، have او had دا پکې auxiliary verbs دي او په دغه ټولو sentences کې په دغه دواړو tenses کې په present perfect tense کې او په past perfect tense کې په دې ټولو کې کوم چې مونږ د travel experience لپاره استعمال کړله په دغه ټولو کې been as a main verb استعمال شوی دی. اوس راځو مونږ دې بحث لا چې په present perfect continuous tense کې auxiliary verb څه استعمالو؟ have been او has been. هم هغه ټکي استعمالو کوم چې تر اوسه پورې مونږ وکړله، خو کوم چې مونږ وکړله نو په هغې کې صرف has او have او had auxiliary verbs وو او been پکې main verb وو. خو په present perfect continuous tense کې auxiliary verb استعمالیږي have been او has been، دواړه پکې auxiliary verb استعمالیږي. صحیح ده. او د سبجیکټ رول به هم هغه وي د I، we، you، they او د plural nouns سره به همیشه have been راځي او د he، she، it او د singular noun سره به همیشه has been راځي. او په past perfect continuous tense کې auxiliary verb استعمالیږي had been او په هغې کې هم had been دواړه auxiliary verb استعمالیږي او په هغې کې به هم هغه رول وي کوم چې په past perfect tense کې وو، یعنی د ټولو سبجیکټ سره د I، we، you، they، he، she، it singular noun، plural nouns د دې ټولو سبجیکټ سره به had been راځي. ښه present perfect continuous tense مونږ په کومو موقعو باندې استعمالو؟ present perfect continuous tense مونږه هله استعمالو چې کله یو اکشن شروع شوی په ماضي کې وي او تر په ماضي کې د څه وخته پورې هغه اکشن چلیدو او تر موجوده وخته پورې هغه اکشن جاری وي. صحیح ده. دغې خبرې ته ویل کېږي present perfect continuous tense. دا یو زمانه ده چې یو اکشن شروع شوی په ماضي کې وو او په ماضي کې د څه وخته پورې هغه اکشن چلیدو او بیا هغه اکشن تر اوسه پورې چلیږي. دې ته ویل کېږي present perfect continuous tense. ځکه ورته present perfect continuous tense ویل کېږي چې دا د موجوده زمانې پورې دغه اکشن جاری دی. صحیح ده. د present پورې هغه اکشن اوس هم جاری دی. مثال په طور زه وایم چې I have been studying English for 3 years. زه د 3 کالو نه انګلیش زده کوم، د انګلیش سټډي کوم. نو اوس تاسو دې فقرې ته وګورئ. په دې سنټنس کې تاسو وګورئ اول زموږ سره دی I دی سبجیکټ، بیا زموږ سره دی have been ځکه چې د I سره به have been راځي. اوس په دې کې have been auxiliary verb دی، دا دواړه auxiliary verb دي. صحیح ده. have been او بیا ما څه ووې studying، نو studying پکې بیا main verb دی. صحیح ده. خو د هغې هغه continuous form دی. د study continuous form څه دی؟ studying. صحیح ده. نو اوس تاسو وګورئ دا څنګه present perfect continuous tense دی. ګوره ما څه ووې چې زه د 3 کالو نه انګلیش زده کوم، د انګلیش سټډي کوم. نو دا اکشن شروع شوی کله دی؟ 3 کاله مخکې په ماضي کې شروع شوی دی او زه وایم چې زه د 3 کالو نه د انګلیش سټډي کوم.
په پښتو کې وته مو ګورئ کوما مطلب دا دی چې زه تر اوسه پورې لګیا یم او انګلیش زده کوم. نو دا اکشن شروع شوی په ماضي کې دی. 3 کاله وشول د دې 3 کاله مخکې شروع شوی دی او په ماضي کې شروع او تر اوسه پورې دغه شانتي دا سټډي جاری ده. نو دا اکشن شروع شوی په ماضي کې دی 3 کاله مخکې او تر اوسه پورې دا جاری دی. نو ځکه دا پریزنت پرفیکټ کنټینیوس ټنس دی. صحیح ده. اوس دلته کې صرف دا یو بل پوینټ ما په دې ټیم کې فار استعمال کو. I have been studying English for 3 years. په دې باندې هم مخکې مونږه یو څو ځله بحث کړی دی. فار مونږه هله استعمالو کله چې مونږه د ډیوریشن په باره کې خبره کوو. ډیوریشن ویل کېږي دورانیې ته، یعنی په یو اکشن کې څومره وخت لګېدلی دی، ټوټل وخت پکې څومره تیر شوی دی. کله چې مونږ د هغه دورانیې په باره کې خبره کوو چې څومره وخت په دې اکشن کې لګېدلی دی، نو په هغه ټایم کې به بیا مونږ همیشه فار استعمالو. For 6 years, for 3 months, for 2 weeks. صحیح ده. نو دغه شانتي تاسو ګورئ د شپږو کاله وخت په یو اکشن کې لګېدلی دی، یا 3 کاله وخت په یو اکشن کې لګېدلی، یا 3 میاشتې وخت پکې لګېدلی دی، یا په یو اکشن کې 2 هفتې لګېدلی دي. مونږ په دې ټایم کې صرف او صرف د دورانیې خبره کوو. نو په هغه ټایم کې به بیا همیشه مونږه فار استعمالو. او که فرض که زه دا سنټنس داسې ووایم چې I have been studying English since 2019. زه د 2019 نه انګلیش سټډي کوم، انګلیش زده کوم. نو تاسو اوس وګورئ په دې کې ما څه وویل since 2019. ما پکې فار استعمال نه کوم ځکه چې کله هم مونږه د یو اکشن د شروع کېدو چې کم وخت وي د هغې په باره کې مونږ ذکر کوو، د سټارټینګ پوینټ په باره کې ذکر کوو. نو په هغه ټایم کې به بیا مونږه سنس استعمالو، بیا مونږ فار نشو استعمالولی. فار خو مونږ هله استعمالو چې کله مونږ صرف او صرف د هغه دورانیې په باره کې خبره کوو چې په یو اکشن کې وخت څومره لګېدلی دی. خو که فرض که زه د یو اکشن د سټارټینګ پوینټ په باره کې خبره کوم چې یو اکشن شروع شوی کله دی، نو په هغه ټایم کې به بیا مونږ همیشه سنس استعمالو. زه د 2019 نه انګلیش زده کوم. نو ما انګلیش زده کول کله شروع کړي؟ په دې خبره کې زه څه ویل غواړم؟ په 2019 کې. نو سټارټینګ پوینټ زما څه دی؟ 2019. نو چې کله پکې زه د 2019 ذکر کوم، د یو خاص پوینټ، د یو خاص سټارټینګ پوینټ ذکر کوم، نو بیا به پکې زه سنس استعمالوم. یو بل اگزامپل د دې په باره کې اخلو. صحیح ده. Asim has been watching TV since morning. Asim د سحر نه ټي وي ګوري، یعنی اسیم به ډېر وزګار نو د سهار نه ټي وي ته ناست دی. صحیح ده. فرض که زه دا ویم چې اسیم د سهار نه ټي وي ګوري، نو تاسو اوس وګورئ په دې کې ما څه وویل Asim has been watching TV since morning. ما since ولی استعمال کوم؟ ما فار ولی نه استعمالوم؟ for morning. هغه غلط راځي ځکه چې په دې ټایم کې زه د یو اکشن یعنی د هغه د ټي وي د کتلو د سټارټینګ پوینټ په باره کې خبره کوم. اسیم ټي وي کتل کله شروع کړیو؟ سهار یې شروع کړیو کنه. ځکه زه وایم چې اسیم د سهار نه ټي وي ګوري، د سټارټینګ پوینټ په باره کې خبره کوم. نو ځکه دلته کې هم زه وایم چې Asim has been watching TV since morning. او د present perfect continuous tense خبره ده، نو ځکه ورسره has been راغلی دی ځکه چې Asim third person singular دی. صحیح ده. او کم third person singular یا چې موږ کله د چا نوم واخلو، د چا ذکر کوو، نو په هغه ټایم کې به د هغې ټولو سبجیکټ سره به څه راځي؟ بیا has been به راځي. نو ځکه زه وایم چې Asim has been watching TV since morning. اوس که فرض که هم دا خبره زه داسې وکړم چې Asim د 4 ګنټو نه ټي وي ګوري، نو بیا به دا خبره زه څنګه کوم؟ اوس تاسو وګورئ په دې کې ما د یو خاص سټارټینګ پوینټ ذکر نه دی کړی چې Asim ټي وي کتل کله شروع کړي، بلکې زه وایم چې Asim د 4 ګنټو نه ټي وي ګوري. نو ما په دې ټایم کې د هغه دورانیې ذکر وکړو چې Asim ډېر وزګار دی چې د 4 ګنټو نه ټي وي ته ناست دی. صحیح ده. نو بیا به دا سنټنس په انګلیش کې څنګه وایم؟ Asim has been watching TV for 4 hours. Asim د 4 ګنټو نه ټي وي ته ناست دی. صحیح ده. تاسو په دې فرق باندې خو پوه شوئ کنه چې سنس به مونږ څنګه استعمالو او فار به مونږ څنګه استعمالو، او د I we you they او د plural nouns سره به همیشه have been راځي، او د he she it او د singular nouns سره به همیشه has been راځي. اوس کله کله مونږه په یو اکشن باندې زیات فوکس نه کوو، یعنی زمونږ ټول فوکس په یو اکشن باندې نه وي، خو بلکې زمونږ ټول فوکس په یو سچویشن باندې وي،
په یو حالت باندې وي نو په هغه ټایم کې هم مونږه رول به هم دغه اپلای کیږي. مثال په تور he has been a teacher for 11 months. هغه د 11 میاشتو نه ټیچر دی. تاسو اوس وګورئ په دې کې مونږه د یو اکشن په باره کې زمونږ زیات فوکس نشته دی. مونږ په دې د اکشن خبره نه کوو، یعنی په نور کې خدا و چې ټي وي ته پکې عاصم ناسو صحیح ده، ټي وي کتو نه کې یو اکشن کېدو یا دغه شانتي سټډي ما کوله نو پای کې یو اکشن کېدو. په دې کې زه صرف دا خبره کوم چې هغه د 11 میاشتو نه ټیچر دی. صحیح ده، یو کس دی او هغه د 11 میاشتو نه استاد دی، ټیچر دی. نو په دې کې مونږه فوکس زمونږه د هغه په ټیچینګ کې نه دی. صحیح ده، صرف په هغه کې زمونږه د هغه چې کوم هغه سچویشن دی، د هغه چې کوم هغه حالت دی، د هغې په باره کې زمونږه فوکس دی. نو په دې ټایم کې به هم رول به هم هغه وي. د هی سره به سره راځي has been به راځي که نه. نو زه وایم چې he has been a teacher for 11 months. نو for 11 months به راځي. د دې ایکسپلینیشن ما ټول تاسو ته وکړو چې په دې ټایم کې مونږ صرف د هغه د ټول دورانیې په باره کې خبره کوو چې هغه د څومره وخت نه ټیچر دی. نو د 11 میاشتو نه ټیچر دی، نو ځکه for 11 months راغلی دی. یعنی هغه ټیچینګ شروع کړی 11 میاشتې مخکې و. هغه خبره په ماضي کې شروع شوې وه او روانه ده او اوس هم هغه ټیچر دی. او یا دا خبره که فرض که زه پکې د یو خاص ټایم ذکر وکما، مثال په تور زه داسې وایم چې he has been a teacher since January. هغه د جنوري نه ټیچر دی، یعنی هغه ټیچینګ په جنوري کې شروع کړو. خو زه وایم چې هغه د جنوري نه استاد دی. صحیح ده، نو د هغه اکشن شروع شوی کله دی؟ کېدای شي چې وس اپریل میاشت وي یا د دسمبر میاشت وي. خو زه د جنوري په باره کې خبره کوم چې هغه د جنوري د میاشت نه ټیچر دی. چې کله پکې ما د سټارټینګ پوینټ خبره وکړله، نو په دې ټایم کې خو زه د سټارټینګ پوینټ خبره کوم که نه، چې هغه د جنوري د میاشتې نه ټیچر دی. نو ځکه دلته کې بیا زه سنس استعمالوم، he has been a teacher since January. یو بل اگزامپل در کوم او دا ځکه ضروري دی چې را روان کم ایکسپلینیشن دی د هغې سره د دې ډېر زیات تعلق دی. صحیح ده، اگزامپل دا دی، فرض که زه ووایم چې we have been working together for 9 years. مونږه د 9 کالو نه یو ځای کار کوو. صحیح ده، فرض که زه چا سره یو ځای کار کوم، صحیح ده، زه یم او زما سره بل یو ملګری دی او مونږه یو فرض که یو پروجیکټ کوو، مونږ یو ځای کار کوو او زه چاته د هغې په باره کې خبره کوم، نو زه هغه ته ویلی شم چې مونږ د 9 کالو نه یو ځای کار کوو. د دې خبرې مطلب څه دی؟ په پښتو کې ورته هم وګورئ. یعنی مونږ یو ځای کار شروع کول کله شروع کړي وو؟ 9 کاله مخکې. صحیح ده، هغه اکشن د 9 کالو نه په ماضي کې شروع و او کله چې زه وایم چې مونږ د 9 کالو نه یو ځای کار کوو، نو دې مطلب سره چې هغه اکشن اوس هم جاری دی. نو پریزنٹ پرفیکٹ کنټینیوس ټینس شو کنه، 9 کاله پکې ولګېدل خو هغه اکشن اوس پوری جاری دی. نو ځکه دلته کې بیا ما for 9 years استعمال کو، ځکه چې زه د هغه ټول دورانیې په باره کې خبره کوم. او یا دا خبره که فرض که زه پکې د یو خاص وخت ذکر وکم، د یو خاص سټارټینګ پوینټ ذکر وکم، نو بیا دا سنټنس فرض که زه داسې ویلی شم چې we have been working together since 2013. مونږه د 2013 نه یو ځای کار کوو. نو کله چې زه وایم چې مونږ د 2013 نه یو ځای کار کوو، نو په دې ټایم کې بیا ما د یو خاص سټارټینګ پوینټ ذکر وکړو، نو ځکه په دې کې هم مونږه سنس استعمال کو او دا هم پریزنٹ پرفیکٹ کنټینیوس ټینس دی، ځکه چې په 2013 کې زمونږه یو ځای کم چې مونږه پروجیکټ کوو، کم چې مونږه کار کوو، دا د 2013 نه شروع شوی وو او دا هغه ټایم نه شروع کېدو په ماضي کې او تر اوسه پورې جاری دی. ځکه زه وایم چې مونږه د 2013 نه یو ځای کار کوو. صحیح ده، نو دا اکشن اوس هم جاری دی، نو دا هم پریزنٹ پرفیکٹ کنټینیوس ټینس دی. خطر دې پوری خو دا ایکسپلینیشن وو د پریزنٹ پرفیکٹ کنټینیوس ټینس. نو دا و زمونږه نننې لیسن د هیز بین او د هیو بین په باره کې. په دې کې مونږه د دې دواړو چې کوم هغه دویم استعمال دی د هغې په باره کې مونږ خبرې وکړلې. اوس د هیډ بین هم دویم استعمال پاتې دی. ما په دې لیسن کې ځکه ونه کړله چې بیا ویډیو ډېر زیاته اوږدېدله. نو انشاءالله په نیکسټ لیسن کې یعنی په پارت 3 کې به مونږه د هیډ بین چې کوم دویم استعمال دی د هغې په باره کې به مونږ خبرې اترې کوو او مونږ به د دې ځای نه شروع کوو په کوم ځای کې چې مونږ دا لیسن نن پرېښی دی. صحیح ده، نو انشاءالله په نیکسټ لیسن کې به بیا میلاویږو. لایک او شیر د نه هیر نشي او ټول زمونږ د یوټیوب چینل خامخا سبسکرایب کړئ. ټول د خپل ځان ډېر خیال ساتئ. د الله په امان.